بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، امید لرم چې ټول بخیر. د دې نه مخکې مونږه چې خپل ټاپک شروع کو، اول تاسو زوړ کم ټاپک ته مول هغه وګورئ. هغې کې مونږه ډیټیل ویلې دی چې هغه دې سره ریلیټډ دی. نو نن زمونږ ټاپک دی هغه دی ایوګاډروز نمبر. اول د دې مونږ ډیټرمینیشن وو چې دا چا معلوم کړو یا ډسکوري. This number was determined by Italian scientist امیډو ایوګاډرو. دا نمبر چې دی دا زموږ ټیکسټ بک مطابق دا امیډو ایوګاډرو معلوم کړو. خو اصل خبره دا ده چې امیډو ایوګاډرو یو لا پیش کړې وه، ایوګاډرو لا ورته وایي. د هغې په بنیاد دا نمبر معلوم شوی او دا نمبر چې دی نو اصل کې جے بی پیرن د هغه معلوم کړو په 1909 کې. نو هغه چې کله دا معلوم کو نو نوم یې وله د ده په آنر کې کېښود، د ده عزت لپاره چې دی نو دغه نوم کېښود. خو معلوم کړی چې دی نو جے بی فیرن و. او د دې بس موږ به د خپل ټیکسټ بک مطابق ځو چې بس دا ایوګاډرو معلوم کړو، خو اصل کې دا معلوم کړی جے بی فیرن په 1909 کې. اوس د دې ډیفینیشن څه دی؟ د نمبر آف پارټیکلز atoms, ions or molecules present in 1 mole of a substance is called Avogadro's number. یعنی په یو مول کې چې کم تعداد دی د پارټیکل د ذراتو، ذرات ایټم کې دی شي، آینس کې دی شي، مالیکولز کې دی شي. نو په یو مول کې چې کم د ذراتو تعداد دی دغې تعداد ته چې دی نو ایوګاډروز نمبر ویلی شي. صحیح شوه که نه؟ یعنی یو مول چې موږ څه اخلو نو هغې کې یو خاص تعداد دی چې هغې تعداد ته ایوګاډرو نمبر وي. او ایوګاډروز نمبر ویلیو څه ده؟ its value is 6.023 into 10 power 23. دا د دې قیمت دی، دا یې ویلیو ده. پوه شوئ که نه؟ چې یو مول څه اخلو نو دا تعداد به پکې موجود وي. دې تعداد ته چې دی نو ایوګاډروز نمبر ویلی شي. representation یا denotation. it is represented by NA، capital N او هغې سبسکرپټ کې چې دی نو کیپیټل A. نو ان نمبر ان ایوګاډرو ایوګاډروز نمبر. نو دا چې دی نو NA سره ظاهریږي. اوس د دې اگزامپلز څه دي؟ د دې اگزامپل او د مولو اگزامپلز چې مونږ ورکوو هغې کې مونږ مقدار وو چې یاره یو مول اوبه دي نو دوره 18 ګرام، یا چې دی نو یو مول کاربن ډای اکساید نو 44 ګرام. په هغې کوم دا تعداد ویلی شو. خو لکه د دې اگزامپلز چې تاسو ورکوئ نو دا خاص تعداد به پکې شو کوئ. لکه مثال په طور 1 مول آف H2O دی نو 6.023 انټو 10 پاور 23 به دې کې مالیکولز دي. ځکه چې H2O مالیکول دی نو چې یو مول څه اخلو نو هغه به پکې دوره دا سیز وي. که مالیکول نو مالیکول به یې پکې، که ایټم اخلو نو ایټم به یې پکې، که آینز اخلو آینز به یې پکې، یا فارمولا یونټس به یې. دغه شان 1 مول اف H ایټم یعنی هایډروجن ایټمز چې مونږه 1 مول والو نو هغې کې به 6.023 انټو 10 پاور 23 ایټمونه وي. چې یو مول NaCl واخلو نو په هغې کې به 6.023 انټو 10 پاور 23 فارمولا یونټس وي. ځکه چې NaCl فارمولا یونټ دی، تفصیل پې مونږه مخکې ویډیوګانو کې ویلی دی. 1 مول اف H2 چې دی په دې کې به 6.023 انټو 10 پاور 23 مالیکولز وي، ځکه چې H2 مالیکول دی. نو د دې بیا وزن هم وي لکه یو مول واټر دی نه مخکې مونږ ویلی دی دا به 18 ګرام وي. که او سره بریکټ کې لیکئ هم او که نه لیکئ هم ستاسو خوښه ده. او دغه شان کوم 1 مول H ایټم نو 1 ګرام، 1 مول NaCl 58.5 ګرام او 1 مول اف H2 مالیکولز نو هغه 2 ګرام دی. نو دا سره بریکټ کې که منشن کوو که نه، خو اصل کې په ایوګاډروز نمبر کې به مونږ دا ویلیو ورکوو چې څه یو مول اخلو، که ایټمز اخلو نو دوره به پکې ایټمز وي، که مالیکولز اخلو دوره به پکې مالیکولز وي، او که آینز اخلو دوره به پکې آینز وي. نو دا ایوګاډروز نمبر او د هغې باره کې ډیټیل تر نیکسټ ویډیوز پورې د الله په امان.